نیک هیله او احترامات په دې هیله چې تاسو بروغ جوړی درنو دینکو نن په دغه ځنګړې خبرونه کې چې دي تاسو هر کله وایو لکه څنګه چې تاسو معلومه ده چې مونږ په بیلابیلو موضوعاتو باندې تاسو ته راپورونه وروړو مرکه وروړو خو نن دغه ځنګړې مرکه چې دی هغه تر ټولو زیاته توفیر لري او ډېره ځنګړې دغه په دې خاطر باندې چې تاسو به د عجب خان افریدي د نوم سره آشنایي او د هغې په اړه باندې مونږ به ډېر څه اورېدلي وي لیدلي به مو وي خو نن د یو داسې شخصیت سره چې د هغه د کورنۍ غړی دی یعنی زما مطلب دا دی چې حاجي دین محمد د عجب خان افریدي کشر زوی دی نو د دوی سره به د دوی د پلار او دغه شانتې د کورنۍ په اړه باندې څه پوښتنې کوو او هیله لره چې دغه مرکه به ستاسو خوښه شي حاجي صاحب تر ټولو وړاندې خو ستاسو ډېره زیاته مننه چې په دې دومره لنډ تنګ وخت کې مو چې دي د مرکې دپاره وخت راکړو ډېره مننه ستاسو نه شکر تاسو نه مننه چې مو ته وخت راکړو تاسو سره ملاقات کوو حاجي صاحب تر ټولو وړمبنې پوښتنه به زما ستاسو نه ده وي چې تاسو د خپل د وروڼو د خویندو په هکله باندې کله راته ووایي چې تاسو څومره یې او نومونه یې کله راته یاد کوي مونږ د ځانه چې لاړو په صنایع کې لاړو افغانستان ته د غازی امان الله خان په وخت کې مزار شریف ته بیا لاړو افغانستان کابل نه به مزار شریف ته لاړو نو هلته مونږ پله چې لاړو هغه وخت د ما پیدایش هم په مزار شریف کې شوی دی مونږ لس ورونه یو لس خویندې یو چې اوس هغه نه مونږ درې ورونه ژوندي پاتې دي او دوه خویندې مو ژوندي دي نورې وفات شوي دي مونږ په مزار شریف کې فعلا اوسو یو مشر ورور مو چې نیک محمد غازی زوی نومېږي هغه فعلا په پېښور کې ژوند کوي دلته ده او مونږ دوه ورونه اوس فعلا په مزار شریف کې چې هغه یو شاه محمد افریدی دی او زه دین محمد افریدی دلته په مزار شریف کې ژوند کوو حاجي صاحب د عجب خان افریدي نوم چې څوک اوري نو د مبارزې او د فرنګي سره د جګړو یا د هغې د سوچ سره توفیر په خپله باندې په هیڅ تاسو د چې ستاسو پلار و تاسو څه فکر کوئ د هغې د کارونو زیارو منډو تړلو ته په څه نظر ګورئ دا خو ټولو ته واضح ده چې هغه یو ازادي خوا سړی و ټول بانګران خصوصا د افغانستان په ازادۍ کې هم د تل په جنګ کې هم حصه اخیستې وه نو افغانستان کې هم خپل ځانګړی نوم لري چې هلته غازی امان الله خان ورته ځمکې ورکړې لویه ډېره لویه قلا تقریبا شپېته کانال او په دغه باندې لوی ځای ورکړی ده همیشه افغانستان مونږ یو کور په ټول افغانستان کې بیا هم ټول قومونه چې هلته دي مونږ ډېر زیات عزت کوي مونږ قدر کوي تر اوسه پورې دومره انقلاب او جنجالونه چې شوي هېڅ چا مو ته په سپکه سترګه نه دي لیدلي او همیشه د مونږ عزت شوی ده په هغه جنګو کې هم فلحال هم چې مونږ هملته پراته یو همیشه مونږ هغو نه خوشحاله یو د افغانستان د خلکو نه عجب خان افریدي چې دي ستاسو دوې میندې وې لکه یو درې میندې وې چې هغه نه مونږ د یوې میندې نه هم څلور زامن او څلور لورګانې وې بل نه دوه زامن دوه لورګانې وې بل نه هم څلور چې مونږ مور وه مونږ هم څلور ورونه وو دوه څلور مخواندې وې چې لس لورګانې وې او لس هم زامن وو تاسو د تره هم چې دي په دغه مبارزه کې د دوی سره یو ځای وو د هغې په هکله کله راته ووایئ حاجي صاحب شهزاده خان دی مونږ پلار نه یو ورور درلود یو تره لرو مونږ چې هغه شهزاده نومېږي هغه هم په مزار شریف کې کورنۍ ده د هغه هم پنځه زامن دي چې اوس د هغو درې زامن ژوندي دي دوه یې وفات شوي دي او څلور یې لورګانې دي هغه مو سره په یوې قلا کې یو ځای ژوند کوو په مزار شریف کې تاسو چې په کومه سیمه کې میشت یا ژوند کوئ هغه د بلخ ولایت برخه ده او هغه کلي ته نوم څه اخیستل کیږي داسې ده چې هغه په مزار شریف کې په دوه کیلومتري د ښار کې پراته ده یوه قلا وه چې مونږ د غازی امان الله خان په وخت کې راغلې ما مخکې ویلو چې تقریبا شپېته کاناله ده هغه نو هغه قلا کې مونږ ټول اوسو هغه قلا اوس د غازیانو قلا په نامه مشهوره ده هغه جومات هغه سیمه د هغه ځای هر ټول اوسېدونکي چې شاوخوا مو سره اوسي چې څوک یې نه پوښتنه کوي کوم ځای د غازیانو د قلا یم کوم ځای د که هغه نور ژبو خلک هم دي پارسوانان دي شاوخوا د مو جومات شاوخوا دي هغه هر ټول د غازیانو قلا په نامه یادېږي دغه جومات هم مونږ خپله پلار جوړ کړی وو هغه پخوا اوس مونږ لږ لویو پوخو په دغه نوي دغه باندې عصر سره نوی جوړ کړ تقریبا یو نیم زر دوه زره کسه پکې لمونځ کوي دا د غازی عجب خان په نامه یا د غازیانو جومات په نامه یادېږي دا نوم چې دي ستاسو د راتګ نه وروسته د دې بله اوس
دا داسې و چې وخت چې موږ په لار هلته لاړ دغه قلای ورکړه د قلای چا ده د غازجان دغه ترسه پورې همغه سیمه حتی په دفترو کې په تذکرو کې په هر ټولو کاغذونو کې د حکومتي چې څه شی هلته متراکول شوي دي د کومې سیمې خلک دي د غازجانو د قلا دي غازی قلا په نام یادیږي هغه لویه قلا ده تقریبا 350 کاله مخکې جوړه ده او دیوالونه ډېر سوراور دي د هغې یو څه آثار اوس پاتې دي هغه مو نه دي ړنګ کړي دننه مو نور آبادیانې کړي دي د اوس وخت باندې اما بهر چې دی د دیوالونه شاید مو نه دي وران کړي حجی الدین محمد صاحب داسې د عجب خان او ستاسو د تره شهزاد خان اولادونه داسې نوسه نوسي کوړسي داسې څومره فامیل به لرئ تاسو اوس تقریبا مونږ چې دغه وادونه مړه ژوندی کېږي 1206 کسو ته رسېدلي یو پخوا شپږ تنه تللي یو اوس 1206 لمسي او کړوسي دا ټول دغه دا 90% په دغه وی قلا کې ژوند کوي په یوه ځای کې ژوند کوي شپږ تنه نو ستاسو څه مراد دی چې څوک څوک وبدی کې په لار مې وو تر مې وو هغه سره یو دوه اولادونه دغه وو یو دغه وو بس دغه مورګان یا په اصله کډې به دغه وو چې د ځنه تللي وو بیا هغه سره در شام یو څوک چې هغه د بیا هلته مونږ خپل خور هغه ته یعنې پلار مې خپله لور هغه ته ورکړه چې هغه بیا هم هلته شهید شول په مزار شریف کې قبر مې هملته ده هغه د تلګرام د پنجاب دې ته به هم راځو دا هم ډېره مهمه پوښتنه ده چې ستاسو په د پلار سره عجب خان افریدي سره په دغو مختلفو مرکو کې چې دوی په کوهاټ کې ترسره کړې داسې په نورو ځایونو کې مبارزه کولې دغه ستاسو دغه اوخیم چې دي په دې مبارزه کې به ورسره وویل کېږي چې دا پنجابي وو یا پښتون نو هغه داسې وو چې دا د پنجاب کې چې شپه نه تېرېدله بیا دا مفرو شوی و تللی وو دغه ته درې ته هلته زموږ پلار سره اوسېدل هغه وخت هغه هلک سړی و بیا پاس هغه نه دغه میمې چې دوه راوستل هغه کې د څلور ملګرو کې یو دغه در شو دا هم یو ډېر نوې خبره وه د خلکو لپاره چې ډېرو خلکو ته د عجب خان افریدي په هکله باندې ډېرې لیکنې شوي دي فلمونه هم جوړ شوي دي کیسې هم خلکو لیکلي دي تاسو سل په سله د هغې سره اتفاق کوئ چې څه په دې کې ښودلی شوي دي یا ویلې کېږي خو داسې ده چې هغه موته چې ویل شوي دي خصوصا زه خو هغه وخت ډېر ووړم چې ما پلار مړ شو زه د شپږ کالو وم چې پلار مې وفات شو بیا تر نه مو چې څه خبرې اورېدلي وي د اوس د کتابونه چې لیکل شي خی فلم خو داسې یو شی ده چې دو کوي چې یو مارکیټ ته یو شی وړاندې کړي یو شی په کې زیات و کموي خو دا کتابونه چې لیکل شوي دي نو دا ټول هغه دي چې دو ښه مطالعات یې کړي بیا لیکلي دي سره هغه سره بله پلار مو چې دی په در ادم خیرو سیمه کې چې دی ژوند کړی دی بیا په اورګزو کې ملګرتیا وی د خلکو سره تعلق او دغه شنت بیا په تیرا کې ادم خیرو سیمه ته تللی دی د سپخ په باندې مو د کوم سیمو بیا سفرونه کړی دی او د خلکو سره تګ را تک وی مونږه مشر ورور مو چې دا د حاجی صاحب نیک محمد خان غازیزو چې میږي دا ټول د مرکو ته مغازی وغه خلګ سره د غزن زیات وخت په افغانستان کې هم سره لمګال ته پراپرټي زیات ده موږ نور چې دلته راغلی یو ځل تایم نو زن په مزار شریف کې وسم نو دو چې دی دو زیات تعلقات خلګ سره چې دلته دی دغه دی نظم ذکر چې رازم یا کوم مجلس شي یا کوم غونډه شي درې ته ځم هلته مو یو کله ځان ته نوی جوړ کړی ده په درې کې هغه مو یو چاته وسوار کړی یا ماما مو دغه پکې کینی نو زه هغه نه پېژنم چې دا یې معامده کرده خو بس سمل ته ووسي بس هغه ځای مو هغه ته ورسپارلی ده دغه شانتې دغه ځوان کول چې دی ستاسو هغې د بابا په هکله باندې یا د خپل مشر په هکله باندې څومره معلومات لري او دا آیا دا شانتې څه داسې د ویاړ غونډې کېږي جوړې شوي دي په لر او بر کې هلته خو یو کلیزه نیول کېږي په مزار په افغانستان کې نو هلته مونږ سره غونډه کوو اوس مشاعري دي دغه کېم د نوي ځوانانو هلکانو کوشش کوي چې د نوي نسل چې ده د ځوانان چې دي دو په دغه هکله باندې یو څه لیکنې یو پوښتنې بیا خصوصا د شعر شاعري په دغو کېم دو چې اخلي بیا دغه خبرې هم پکې یادېږي
دغه شانتی چې بعضی خلک دا فکر هم کوي چې عجب خان افریدی چې دی په یو زنانه باندې لاس پورته کړو داسې نیوکې کېږي، تاسو به څه ځواب وایئ؟ داسې ده چې هغه خو خپله زنانه د ژمې نه هغه تاریخ ده، هغه ګوا ده چې هغه ویلي دي چې زه چې بوتلم زه په صفت یو لور زه ساتلی یم. هغه ټولې خبرې سوالونه چې شوي دي هغه خلکو خپل ځواب اخیستی ده، د خپل همغه جلی وخت چې جلی وه ځوانه وه، بیا هغه کتابونه هم چې لیکل شوي دي یا چا چې لیکلي کړي دي هغو ټول افغان ته برات ورکړی ده چې بلې و ده یو ازادي خواه و دغه د پاکستان د ازادۍ دپاره دا کار کړی ده. نو دا مطلب نه و چې جلی وتښتوي، چون سړی لاسته را نغی دی وتښته چې هلته دو سره په جیل کې ترونه زمان بندیان و وقتی چه اقا بندیان خوشی کلو دا ست دقای چو اقای ممنالی بیا پس دقنه اقا جلی چه ور کرده اقای چه پس دکتران ماینه کرده چه لکه اخپاد لور اولاد گنده امانت ها خود بیتا تسلیم کرده دقا چه خلق چه ویار ویر بانیم اطول دقا تکای ده چه دقا دی آزاده دی پاره دا کار کرده نکم دا ریو دقا دی پاره بالیا. ستاسو چې کوم افغان دولت تاسو ته ځمکې درکړي دي داسې څومره بهیي او دغه شانتې یوازې په بلخ کې دي که نه د افغانستان په نورو ولایتونو یا برخو کې هم شته؟ هغه ټولې بلخ کې دي تقریبا موږ 2000 جریبه موږ جریب په حساب دي تاسو کانال په حساب ده د موږ یو جریب تاسو څلور کاناله کېږي نو په دې حساب باندې تقریبا 2000 جره بس بکره که چه 8000 کانال کیگی اقا دیمونگا ده دومره مولا را کرسته می تره تور که بیا نور مخپل ورسته که چه پاس دی پلار دی مرد نه نور زایو که چه اخیسته ده اقا بیا مشخصی اخیسته پیسو بانده. داسې تاسو په داسې سیمه کې ژوند کوئ چې د ډېر پخوانه چې هلته کې پښتانه ډېر کم دي او دغه بیا تاسو دغه ویل کېږي چې دا ځمکې تاسو چې دي په زمیندارۍ دپاره ځایي خلک ونیول نو چېرته داسې خو نه دي شوي چې ستاسو ځمکې غصب کړي شوي دي؟ یا زه چې هلته پروت یم د دې دپاره پروت یم چې دا زموږ ځمکې څوک غصب نه کړي. اوس دا مزار شریف دوه ځلې لوټمار شول، خلکو ورباندې کورونه لوټ شول، خلکو مالونه لوټ شول. دغه غازیانو قلعه د غازی بابا په نامه چې ده دله څوک هېڅ جرات نه شي کوی چې د قلعه ته څوک نږدې شي. د هغه سور د دیواله چې ده دوه ګزه ده تقریبا شپږ فوټه د دیواله دغه ده سور ده، هغه باندې نه توپه کار کوي نه ټانک هېڅ هر څه چې دغه یې وایي هغه باندې اثر نه کوي، یې خټه نه جوړ ده. عجیب داسې ده، د دې کلی تاریخ څه دی چې دا څنګه جوړه شوې وه؟ دا نو پخوا جوړه شوې ده، هغه موږ ته پته نه ده، بس سرکاري ځای موږ ته راکړ. ډېر حتی د هغه یو ګیټ هم اوس شته ده، د همغه 350 کاله مخکې ګیټ ده چې تر اوسه خراب نه ده، بس روغ ده. هغه موږ نه ده بې ځای کړی، یو ګیټ مو ساتلی ده، درې ګیټه درلودو، نور مو بدل لا بدل کړو، دا یو مو ساتلی ده چې مرمتوي مقصد خراب نه شي. اصیب داسې مو اورېدلي دي چې همدغه شانتې د پښتنو یا د قبایلو په شانتې مو خپله اجره او سیاباده ساتلی ده او خلک زیرا زی ډېر داسې دي چې هلته د خصوصا هلته یو عرس کېږي د حضرت علي کرم الله وجهو په نامه، هغه څلوېښت ورځې وي بیا د شینوار یا افریدي پخوانو دغه زیات تقریبا د شپې به چې پلار مې ژوندی و پس د هغه د مرګ نه تقریبا شل کاله نورم داسې و چې د شپې 1500 600 کسه مېلمانه به مو درلودو، موږ هغه له حجرې هم لرو، د هغه ته ټول بندوبست لرو تر اوسه پورې. اوس هم موږ هم شکر هلته 15 حجرې دي، هغه چې هېڅ مېلمه مو نه لرو، 15 کسان هره شپه هلته شته مېلمانه، هسې 15 خو خپل نوکرانو دم دي او نور چې څوک مېلمانه راځي نو تر اوسه پورې د هغه د پلار په نامه باندې حجره شته، موږ هغه حجره کې بیا زه پروت یم، هغه ټول بندوبست د هغوی خدمت به زه کوم. حاجي دین محمد صاحب ډېره زیاته مننه چې په تاسو وخت راکړو، یو وار بیا ستاسو نه ډېره مننه کوم. مننه تاسو نه، تشکر چې موږ ته وخت راکړئ، چې تاسو سره ولیدلو خوشحاله اوسئ. درنو لیدونکو، د حاجي دین محمد صاحب خبرې تاسو اورېدې. څوک چې د عجب خان افریدی چې دی هغه کشر زوی دی، د هغې په افغانستان کې د ژوند او دغه شانتې د هغه مبارزې په حکله باندې بیا هغه پوښتنې چې د عامو خلکو په ذهنونو کې دي هغه مو د دوی مخې ته کېښودې. هیله ده چې دغه مرکه به ستاسو د پام وړ ګرځېدلې وي، دغه ځانګړې مرکه. ډېره مننه ستاسو نه.